د زړه غوټۍ ته مې د سترګو شبنم زیری راوړ، ستا نوروزي حسن د نوي موسم زیری راوړ. چې ورانو لارو یې پر خپل سر بادول بادونه، ما هغه دښت له دا اخیستي قدم زیری راوړ. په هغه ښار کې لا رواج وه د ټوپکو ژبه، چې ګویایۍ لره یې موږ د قلم زیری راوړ. په هغه ښار کې لا رواج وه د ټوپکو ژبه، چې ګویایۍ لره یې موږ د قلم زیری راوړ. حالاتو بیا لکه بې وخته رپېدلی باڼه، حالاتو بیا لکه بې وخته رپېدلی باڼه، د زړونو زغم له د یو نوي ستم زیری راوړ. چې پرې زموږ د سماعت سیمې ښېرازې شولې، فهیمه تا د داسې کوم زیروبم زیری راوړ، فهیمه تا د داسې کوم زیروبم زیری راوړ. په دې حالاتو کې به هم پر ګزران چرت ووهو، راشه د ژوند پر یوه نوي امکان چرت ووهو. ته په پلو کې دغه تلونکې لمحه غوټه کېږده، موږ به لږ پر دې راتلونکي دوران چرت ووهو. د خوشحالۍ احساس مړون کړي بنا محبت، یو وار به بیا په پوره کېدونکي ارمان چرت ووهو. د خوشحالۍ احساس مړون نه کړي بنا محبت، یو وار به بیا په پوره کېدونکي ارمان چرت ووهو. له تا ناهیله نه یو، هیله د ځان څنګه پرېږدو، له تا بېغمه نه یو، څه به پر ځان چرت ووهو. د مځکې سر صحیح کوو د نظر څیره پرې شي، د مځکې سر صحیح کوو د نظر څیره پرې شي، سترګې کړو پټې پر لمن د اسمان چرت ووهو، سترګې کړو پټې پر لمن د اسمان چرت ووهو. زموږ تر مځکو یې راوړل د اسمانونو زیري، له زاڼو لوټ کړل چا پر لار د بارانونو زیري. د بېلتانه پر کور پرېوتي له اسمانه ټکې، راورول به د مرغانو اوازونو زیري. رب په درنو بڼو ویشي ځي درګهیزه هوا، په ویدو هیلو ویښوي د دیدنونو زیري. بیلتون چې وزله د ګناه شي دوزخونه واجب، خیال یې نیکي شي او راوړي د جنتونو زیري. بیلتون چې وزله د ګناه شي دوزخونه واجب، خیال یې نیکي شي او راوړي د جنتونو زیري. پر رقیبانو د بختونو سکنۍ ربلې دي، ستا له خولګۍ وړي د پیمال امانتونو زیري، ستا له خولګۍ وړي د پیمال امانتونو زیري. مرور له خاورې تللي، لکه ستوري پاس ختلي، په خوبو کې را پخلا شي په ړانده قیاس ختلي. نه مو ګام پرېږدي تر ګامه، نه مو لاس تر خولې رسیږي، نه د چا پر پښه ولاړ یو، نه د چا پر لاس ختلي. ذلتونه مو له پاسه بېستونه اسمان ویني، دیوالونه یو تر بامه پر پردي اساس ختلي. یار تر خپله کوڅه تېر کړم، لکه باد هسې هېر کړم، پر خوږ ګوته راتونه کړل پر خوږمن احساس ختلي. د لمر غوندې به فهیمه چېرته بل مدار ته خیږو، پښې مو وختې له مځکې له اسمانه لاس ختلي، پښې مو وختې له مځکې له اسمانه لاس ختلي. د یو بل د زړه دپاره له ناکامه ګزاره ده، تر دعاو سره یاد یو تر سلامه ګزاره ده. خپل تر خپله سره ساتو د حاضرو سترګو شرم، لاس له لاسه همدردي ده، ګام تر ګامه ګزاره ده. له عمرونو سره اړ یو له عمرونو دغه وایو، له سهاره سره بیل یو تر ماښامه ګزاره ده. نالیدلی غوندې خوبه، ناکتلی لیونتوبه، ناتمامه وس تمام شو،
که اتمامه ګزاره ده څه تړون څنګه خپلوي ده څه د ویر همسایګي ده یا پر وره سره لیدل دي یا له بامه ګزاره ده څه تړون څنګه خپلوي ده څه د ویر همسایګي ده یا پر وره سره لیدلي یا له بامه ګزاره ده هغه ویښې ارادې دي هغه خوب اخیستی بخت دی هغه خامه تمنا ده هغه خامه ګزاره ده هغه ته هغه تجسیم دی هغه زړه هغه فهیم دی خو بې خونده شاعري ده بې الهامه ګزاره ده بې الهامه ګزاره ده د ژوند میوې له د مکرو لذته نم نه اخلو بې بره یخو له ناپاکو اوبو زیم نه اخلو د اسمان کور مو د شملې د ول پر څوکه ولاړ مجلس له سره د خپل برید تر کاږه سم نه اخلو د بېلوزۍ په تیغ تر نیمه لمحه نه تیریږو خو د وفا سوګند تر زرو کلو کم نه اخلو په یارانه د یار غریو د جهان له مخه خوشحال روزلی یو خلګۍ ځینې په چم نه اخلو پر ځای ولاړ یو لکه درخته توکل نه کوو راباندې خلاص دي څلور لوري خو قدم نه اخلو په کومه هوډه د خپل ځان په رقابت اخته یو ګام په ګام اخلو خو سا نه کوو او دم نه اخلو د کاروانونو تار په ستن پیایو په نیمه شپه کې د کاروانونو تار په ستن پیایو په نیمه شپه کې خو د امید سپڼسی په سپینه ورځ تر سپم نه اخلو خو د امید سپڼسی په سپینه ورځ تر سپم نه اخلو لکه غوټۍ یو نوروزي څرک یې له زوله اخلو نور دې د ویړ حسن دیدن هم له معمول اخلو تا ته څه ووایو چې مینه د فطرت د شونډو یوه دعا ده چې ستا له خولې قبول اخلو زموږ بېوزله ورځ زموږ د خپل غیرت خودکشي موږ د قاتل د وس کسات هم له مقتول اخلو مازې د پاڼې په سرپې زړونو ته غوټه ورکړو دا نامعقوله واقعه څومره معقول اخلو فهیمه موږ د وخت په هر اصول خبر یو ځکه د وخت له جامه هر څڅوبی بې اصول اخلو د وخت له جامه هر څڅوبی بې اصول اخلو اوس د پټې خولې لره کتبه شومه وخته پر دیوال دې نوشته شومه ما چې درته زر شکلونه واغوستل ستا و خیال ته بیا چیرته سحره شومه ته به ما له ما څخه څه پټ ساتې زه اوس و خپل ځان ته ورښکاره شومه دار ومه رښتینی یو معیار ومه ړنګ شومه غلطه اندازه شومه زه له هاغو سترګو انتظار غوندې مازې د هوا په سرپ ایله شومه زه هم له حالاتو سره نه ولاړم هیر به شمه تیره زمانه شومه ستا د حسن حد چې چیرته ختم شو زه د خپل نظر په تماشه شومه څنګه د لښکر د مخ سړی ومه څرنګه فهیمه ابته شومه زموږ د دعا په سایه ځوان شي پسرلی شي موسم ستا د بېربلې رویې غوندې پردی شي موسم وخت مو د سترګو تر باڼه لاندې ښکلا ښکلا شي زموږ تر یاده پورې ستا د خیال مریی شي موسم د ګونګسو بارونه یوسي تر مفصله زړونو چې په غوټیو کې ساه ونیسي ګونګی شي موسم د هر نظر لمنه خړه مرغسن ونیسي د چا د خیال و ماښامي تسپیلنی شي موسم د چا رخسار ته چې کړي بار د تکلف رنګونه د چا رخسار ته چې کړي بار د تکلف رنګونه
فهیم خپل تماشې ته لیونی شي موسم فهیم خپل تماشې ته لیونی شي موسم څنګه کړو حالاتو مرګنی فهیم هاغه خندرویه خندنی فهیم اوس هاغه خبرې نه هغه خندا مه وینې یاره اوسنی فهیم مړ کړ د حالاتو میرني سلوک مړ کړ د حالاتو میرني سلوک هاغه د بختونو سکنی فهیم داسې د فکرونو اګدهام کې و ژر به شي ملګرو لیونی فهیم داسې د فکرونو اګدهام کوه ژر به شي ملګرو لیونی فهیم څومره له حالاتو ناخبره ده غواړي له فهیمه پخوانی فهیم غواړي له فهیمه پخوانی فهیم ستا د یادونو په واهي کې مطمئنه وي شپه لکه د وخت د ښکلاګانو چې ضامنه وي شپه ورځ به دې هم د ساعتونو سرمایه وګڼو خو ای د لمر حسن میرمنې که ممکنه وي شپه ورځ به دې هم د ساعتونو سرمایه وګڼو خو ای د لمر حسن میرمنې که ممکنه وي شپه زموږ نظر به متحرک ساتي د ورځې په شان ستا د پیکي تر سایه لاندې چې ساکنه وي شپه رقیب احساس مې په رګونو کې اغزي وکري ستا بې مړونده تېرېدو ته ناممکنه وي شپه د کوم ویښته لا مندله به لمر څیره وهي ستا په اوبل کې به تر څو پورې ساکنه وي شپه ستا په اوبل کې به تر څو پورې ساکنه وي شپه زړه مې عجبه یو مات زوږ د خوب له میانه اوري لکه بدن چې د ستړیا نکل له توانه اوري زه لکه توری ورته ګونګ یم په غني ژبه هم هغه سړی ما د تحریر غوندې له ځانه اوري په غم شریک زړګي په راز باندې شریک کړل ستوري په غم شریک زړګي په راز باندې شریک کړل ستوري اوس دې د حسن الهامونه له اسمانه اوري پر زړه مې وا د هغو شونډو پاڼه پاڼه غوټۍ د یو زبېښلې خندا راز یې له مسکانه اوري پر زړه مې راز وا د هغو شونډو پاڼه پاڼه غوټۍ د یو زبېښلې خندا راز یې له مسکانه اوري بیا له فهیمه اختیار په موسمونو کې ورک د یو رنځور وصل کیسه دې له بارانه اوري د یو رنځور وصل کیسه دې له بارانه اوري ستا پر ویده عکس باندې ړندې هیلې ژوندۍ شولې بیا مې د یو خوب د تماشې هیلې ژوندۍ شولې نیسه د احساس د یو ساعت تړون تنوک نیسه ژوند ته د مرګونې حادثې هیلې ژوندۍ شولې بیا مو تر احساسه پورې راغلل غرڅنی زیری بیا مو تر احساسه پورې راغلل غرڅنی زیری بیا مو تر قدم لاندې ویدې هیلې ژوندۍ شولې زما د سترګو زیم کې چې سکروټې اوښکې مړې شولې ستا د خیال په نم باندې لندې هیلې ژوندۍ شولې تاب چې انکار د نظرونو باوري نه دی تاب چې انکار د نظرونو باوري نه دی نن مې بیا هغه بې حوصلې هیلې ژوندۍ شولې وخت هسې برېښنا غوندې یوه ساعت ته پړق وهل زموږ ورته فهیمه څومره مړې هیلې ژوندۍ شولې زموږ ورته فهیمه څومره مړې هیلې ژوندۍ شولې ستا د دعاګانو په ملاتړ وزم زه چې پر دې لار باندې کړه وزم زه چې له خپل ځانه تېرېده غواړم زهر شم په خپل ستوني کې اړ وزم ستا د چاودو شونډو له خماره به
ستا په شفق رنګه بوی ککړ وزم. ستا ولمر ښایست ته څوک ختلی شي، خود به د سایې غوندې پر زوړ وزم. ستا د خیال کشش له ځانه غوښتی یم، زما او له خپل ګرفته لوړ وزم. زما او له خپل ګرفته لوړ وزم. د لاسو پړک مې د ډاله په زیرو بم نه دی مات، اتڼ کوم په قدمونو مې قدم نه دی مات. زموږ پر وطن لا د چنګیز بریدونه نه دي تمام، وای د خاورې دا ژوندی څلی لا سم نه دی مات. هرې بلا ته مې د دواړه در بندونه خلاص دي، د کور کنډو مې د زړګي تر دیوال کم نه دی مات. ستا د ښایست له جنتونو شړل شوی یم، خو د زړه یاقوت مې پر مابین لکه غنم نه دی مات. پر موږه نه ده ورېدلې لا د اوښکو وریځ، پر موږه باندې دې تر اوسه زور د غم نه دی مات. پر موږه باندې دې تر اوسه زور د غم نه دی مات. د ځان خوړلي خوند و بال زما له شونډو واخله، ستا پر باړخو روږد شوی خیال زما له شونډو واخله. ستا د تاوده نظر له غېږې چې ست ونه لویږي، زما تر اختیار وتلی سوال زما له شونډو واخله. د خپلو ساو غرمه ماته کړه زما په بدن، دا سویلیو سوړ شمال زما له شونډو واخله. ستا د ساړه مزاج موسم کې هم سپړدی تبسم، دغه هنر دغه کمال زما له شونډو واخله. دا غریو نیولې تمنا چې التجا ته رسي، د څه ویلو دا مجال زما له شونډو واخله. زما په رګو کې چې فهیمه یې ازغي ماتیږي، د هغه تندي یو مثال زما له شونډو واخله. د هغه تندي یو مثال زما له شونډو واخله. د فطرت غوندې مین دی، د ښکلا غوندې سړی دی، چې له ما سره اوسیږي یو جلا غوندې سړی دی. بې رشتې بې تعلقه چې زما پیژندګلوي دی، یو خوشبو غوندې احساس دی، یو هوا غوندې سړی دی. زما د هر زخم سوب دی، زما د هر زخم دوا دی، په قاتل چې مسما دی مسیحا غوندې سړی دی. ما له خپلې لارې چپ کړي، ما له ما څخه جلا کړي، ما سره پر لار ملګری یو زما غوندې سړی دی. چې زما د غم سوب دی څه شناخته غوندې څهرې دي، چې زما د غم سوب دی څه شناخته غوندې څهرې دي، چې زما په غم شریک دی ناشنا غوندې سړی دی. په دغه ترتیب نیولی په دغه تاله تللی، په دغه ترتیب نیولی په دغه تاله تللی، ما و تا چې ورته ځیر یو ما و تا غوندې سړی دی. ای د ښکلي زړه مالکه زړه له ځانه سره کېږده، ای د ښکلي زړه مالکه زړه له ځانه سره کېږده، دا فهیم چې ورته وایي بې پروا غوندې سړی دی، دا فهیم چې ورته وایي بې پروا غوندې سړی دی. رازونه کړي د مینې سپړېدو ته مضطرب، د خپل عمل په خپله غمازي د شاعري. که غله دي د ښایست د رموز، غله دي احساسات، د ژوند وعده معافه ګواهي د شاعري. د ژوند د منزلونو هدفونه پکې ورک، فهیمه د عمرونو جواري د شاعري. راشه چې دواړه مړه شو، ما اوریدلی دي چې برخې د ژوند کرښې د لاس، ستوري د بخت او د ګټلو بایللو تقسیم. یوه لمحه کوي تل یوه لمحه، یوه سرکښه لمحه، یو مهربانه ساعت، یوه لمحه، یوه بېوسه لمحه، یو ناتوانه ساعت،
نو راشه موږ هم ګلا د خپل ماضي د کتاب د وحشتونو د باب یا د جنون د خطاب یا د آدم د رباب یا د خپل سر یا د تیخې د حساب هره کیسه ژوندی کړو یوه لمحه ژوندی کړو راشه چې دواړه مړه شو راشه چې دواړه مړه شو